رښتینی ملګری. وای پخوا زمانه کې یو ډیر شتمن ځوان و چې پلار یې د زرو، جواهرو او قیمتي کانو تجارت کاوه. زوی یې د دنیا له زیاتو نعمتونو څخه برخمن و. له ښه ژوند سره یې خورا ډیر ملګري درلودل او پر خپل ملګرو یې خرچې هم ډیرې کولې، او د هغوی به یې خورا زیات احترام کاوه. په رښتیا یې ښه ملګرتیا ورسره پالله. آخر د خدای خوښه داسې وه چې د ځوان پلار مړ شو. د پلار تر مرګ وروسته پر ځوان یوه داسې زمانه راغله چې جایدادونه، جواهرات، پیسې هر څه ختم شول، آن تر دې چې هغه خواږه ملګري یې هم ترې لرې شول. آخر دا نازولی ځوان دومره خوار او غریب شو چې هېڅ څه هم نه لرل. دې ته مجبوره و چې خواري او مزدوري وکړي. ځوان د کار او مزدوري په لټه کې شو. په تنګسیا کې سړي ته خپلوان او ملګري ورادېږي. ځوان د خپل ملګرو په اړه پوښتنه پیل کړه چې خپل یو پخوانی ملګری پیدا کړي او خپل د ستړي ژوند حال ورسره شریک کړي. ځوان به د خپل ځان سره تل دا ویل چې هغه ملګري مې څه شوه چې ما به پیسې پرې مصرفولې او دوی به عیشونه کول. آخر یې معلومه کړه چې یو ډیر نږدې او خوږ ملګری یې خورا زیات شتمن مالداره شوی دی، او دومره زیات چې شتمنی او جایدادونه یې له شمار او حسابه اوښتي دي. ځوان د هغه ملګري په لور په دې نیت روان شو چې ملګری مې دی، یو څه مرسته به راسره وکړي او یا به کوم کاروبار راته برابر کړي. دا نازولی خوار شوی ځوان د خپل مالداره ملګري دروازې ته ورسید. خادمان یې راووتل. ده ورته وویل، د کور څښتن ته ووایه چې ستا پخوانی خوږ او نږدې ملګری راغلی دی او غواړي له تا سره وویني. د هغه خادمانو خبر ورکړ چې ستا فلانی نامی ملګری په دروازه کې ولاړ دی او له تا سره لیدل غواړي. هغه له کوره له یوې کړکۍ څخه د باندې راوکتل او ویې پیژنده. خو چې د ده سري جامې او بد حالت یې ولید، نو خادمانو ته یې وویل ورته ووایاست چې هغه په اوس وخت کې له هیچا سره هم لیدل نه غواړي. خوارکۍ ځوان حق حیران شو او په دې حیرانتیا کې بیرته ناامیده روان شو. تیر وختونه او له ده سره د ملګرتیا کیسې یې هم ذهن ته راوبللې، او د خپل مالداره شوي ملګري ناوله چلند ډیر خفه کړو او ډیر سخت یې زړه ودردید او خپل په لاره روان شو. دا سوچونه یې کول چې وګوره، نن چې زه غریب یم، ملګری مې زما مخ لیدل هم نه غواړي. له ځان سره یې وویل چې آخر ولې انساني اخلاق او مینه دومره ختم شول؟ انسان ولې دومره احسان هیرونکی او ناشکره شي؟ دا راز ډیرې خبرې یې په ذهن کې اړولې او له درد ډک زړه خپل کور او کلي ته رانږدې شو. ځوان کور ته لا نه و رسېدلی چې درې کسان په مخه ورغلل. هغوی داسې ښکارېدل لکه په یو چا پسې چې ګرځي. له ده نه یې پوښتنه وکړه چې فلانی د فلانی زوی مو په کار دی. ده ورته وویل، زه د هغه زوی یم او هغه خو وفات شوی دی. سړی حیران پاتې شول او انا لله و انا الیه راجعون یې وویل. او ده ته یې وویل، موږ له هغه سره ګډ کاروبار کوه، له موږ سره یو څو ارزښتناک جواهر پاتې دي، اوس به هغه تا ته در وسپارو. دا درې کسانو یوه کڅوړه هغه ځوان ته ورکړه او هغوی رخصت واخیست او لاړه. ځوان هم دا کاڼې پیژندل چې رښتیا هم ډیر ارزښتناک او قیمتي کاڼې وو، دومره قیمتي چې په لنډه سیمه کې چا به یې نشو پوره کولی. ځوان نیت وکړ چې ښار ته یې یوسي. په همدې نیت کې وو چې یوه بوډۍ ښځه یې کور ته راغله او ورته یې وویل، یو ډول قیمتي کاڼې مې په کار دي، که چېرته مې پیدا کړه هر څومره پیسې چې وي پرې کوم. ځوان خپل کاڼي ورښکاره کړل. بوډۍ ورته وویل چې همدا دی. بوډۍ ورته وویل، اوس د دوو کاڼو پیسې درکولی شم، نورې نه لرم. دوه یې واخیستل او ځوان خورا زیاتې پیسې وګټلې. بوډۍ روانه شوه او د خوار غریب ځوان کور له ډېرو پیسو او ارزښتناکو جواهرو ډک شو. ځوان خپل کاروبار زیات کړ او بیرته د مال او شتمنۍ ورمخه شوه او بې کچه شتمن او مالداره شو. د خپل ملګري بې وفایي له یاده نه وتله. یوه ورځ یې په یوه ټوټه کاغذ دوه بیتونه ورته ولیکل او ور ویلېږل. ملګري چې یې خط خلاص کړ،
په هغو بیتونو کې ورته ویلی وو چې د سپکو او بې وفا خلکو ملګرتیا مې وکړه چې د خلکو په منځ کې په چلبازي وخت تیروي. زه چې مالداره شتمن وم هغوی به ستایلم او زما عزت به کاوه، خو چې غریب شوم دښمني را سره پیل کړه. ملګری چې د ده بیتونه ولوستل د هغې ټوټې په شا هغه هم یو څو ځوابي بیتونه ورته ولیکل او هغه داسې و: ته ما له خپلې دروازې څخه د دې لپاره وشړلې چې ستا حالت ډېر کمزوری و، او ما ویل چې په دې حالت کې زما سره کینې نو وبه شرمیږې، ته اوس هم زما ورور او زما د زړه سر یې، که یې نه منې هغه درې کسان ما درلیږلي و چې تا ته یې د ارزښتناکو جواهرو کسونه درکړه، او هغه بوډۍ چې له تا نه یې دوه کاڼې واخیستل هغه زما مور وه. ځوان چې دوباره د خپل ملګري خط ولوست نو سترګې یې له اوښکو ډکې شوې او ویې ویل: رښتیا چې په دنیا کې اوس هم ښاغلي انسانان شته. ګرانو دوستانو، د دې کیسې څخه موږ دا درس اخلو چې د خپل ملګري ښېګڼه او ځواني به هیڅکله نه هیروي، او په هر حال کې به د هغه قدر و احترام کوي، او تر مطلب یارانه به د چا سره نه کوي. ملګری چې په هر حال وي، که دولتمند وي یا خوار، آخر ستا ملګری وي. دا ډېره نامردي ده چې ملګری غریب شي او ته لاس ترې واخلې. د خوند خبره خو دا ده چې ملګری دې ستا لاس ته محتاجه شي او ته په سختۍ کې په کار ورشي. د حکایات مثنوي شریف فیسبوک پاڼې لخوا وړاندې کیږي.